په متحده عرب امارات کې د اماراتو پښتو ادبي ټولنې لخوا د ځواني مرګ شاعر نزار شمنصوري د شاعرۍ کتاب چاپ کېدو نه وروسته د کتاب د مخکتنې تابعیا په پاکستان سوشل سنټر شارجه کې شوې وه. رپورټر هم دی او تاسو کتلی دی یو خبريال له تکړه سره او یو ډیره خې کورنۍ سره د ثوابه تعلق ته مونږ ویاړو په داسې خلکو باندې په داسې مرګرو لکه سید الله په شان ځوانان چي دي. زه خپل طرفه او د اماراتو پښتو ادبي ټولنې لخوا د خپل رور د خپل یار د خپل مرګري زمرود بونیری صاحب مننه کوم او خاص ورته کوم چې راشي او د نزار شاه منصوري دغه کتاب ورته زټال. دې دستوري ته سیاسي ادبي او سماجي تنظیمونو سره سره د اماراتو د ګډ ګډ نه په پښتو او پښتونولۍ مینانو پښتنو په ګڼ شمیر سره ګډون کړی و. په غونډه کې مشرانو د ځواني مرګ نزار شمنصوري د پښتو ژبې او پښتو ادب لپاره د خدماتو په درنو ټکو ستاینه وکړه. نزار د نن نه سره پاس یو کال مخکې په متحده عرب اماراتو کې په یو ټرپ کې حادثه کې خپل ژوند د لاسه ورکړ. نزار د دې پښتنې خاورې یو داسې نر او الالي بچی و چې ټول عمر یې د خپلې ژبې د خپل کلتور د خپل وطن د خپلې خاورې د خپل ولس لپاره ډېر په زړه پورې خدمتونه کړي دي او په ډېرګره د نړۍ کې د ټولو پښتنو په زړونو کې د ځان لپاره ځای جوړ کړو. پښتو ادبي ټولنې یو نه ستړي کېدونکی غړی و او داسې یو انسان و چې په خپل تعلق او مینه کېدای شي تاسو ډېر ملګري د هغه په جنازه کې موجود وي. بیا غنی رحمان پسې راځي چې لالا لیسنس اخلم دی ورته وایي چې بالکل واخله پیسې ولا دی ورکوي منډه تړله وسره دی وایي څه وخت پس لیسنس اخلي او بیا د پسې راځي چې لالا ته مال ریکوري راکا دی ورته وایي چې زمونږ ستا ډېر نږدې تعلق دی مینه ده محبت دی نږدې کورونه مدې خپلولي ده پکې او دا کارونه داسې چې هسې نه سبا څه ګیله راشي هغه وته ویل لالا ستا سره دا وعده کوم چې زما ستا تر منځه به څه ګیله نه راځي. دستوره کې شاعرانو کلامونه هم وویل. دا په دوبی سعودي عرب خواره عرب پښتانه لږه پښتنه یې کوی کوم چې وطن کې اوسه زمونږ دا سرونه به په داو که به ګڼه وي زه سوال لرم سالاره زه زار وهلی یم او ستا کار کې کار ویلو ته مې کار ویلی دی ستا کار کې کار لرلو ته مې کار ویلی دی زه څوکم سرکاره زه هزار وهلی یم او ممی وجنه ګوتې په خپل زړه کې ده ممی وجنه ګوتې په خپل زړه کې ده زه هم د چا زوی یم د چا ورور یم. او ستا څه داسې مراد دی چې تر اوسه پوره نه دی ستا څه داسې مراد دی چې تر اوسه پوره نه دی چې پروت ته په سجده په هر درگاه یې نور بدنه. په آخره کې غونډې ته راغلو مشرانو میډیا ته وینا وکړه. خالد صاحب نن د ارواښاد نزار شمنصوري د کتاب مخکتنه وه په متحده عرب امارات د ګوډ ګوډ نه پښتانه شاعران په پښتو مینان راغلي وو په دې مخکتنه کې شامل شو څنګه تاسو ته نن څه محسوسه شوه په دې پردي وطن کې چې دا دومره لوی پروګرام کېده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سید الله والغ استاذ مننه کوم او استاذ د ملګرو مننه کوم چې دلته راغی او دغه درناوی مونږ لراکم. خبره داسې ده چې نزار شاه منصوري خدای بخښلی له ماته لپاره د یو کشر ورور په حیث باندې دلته کې په مونږ سره په امارات پښتو ادبي ټولنه کې یو فعال غړی وو او نن په دې باندې هم خوشحاله یم چې د هغه خورا وره شاعري مونږ راټوله کړې او شعري ټولګه د کتاب په شکل کې مو چاپ کړه او بیا په اماراتو کې د میشته پښتنو مننه کوم چې ټول راله او ډېر په درناوي باندې هغه کتاب زما په خیال خلاصم شو. ما یو پنځه کتابه چا راپاره ویلو نو قاضي صاحب راته وویل چې کتابونه ختم شو نو مرګ خو حق دی او دا لاره ده په دې وطن نه دنیا بزنسمینان او غټ تاجران وفات شوي دي او لوی لوی خلک وفات شوي دي خو نن چې پښتانه په چا باندې راټول شي نو هغه په نزار شاه منصوري راټول شو او دغه قدر چې مونږ کې شریک دی نو هغه د پښتو ژبې دی دا ټول د خپلې مورنۍ ژبې له چا خدمت کړی دی نو دا پښتانه ژبه بیا هغې له ډېر غټ درناوی ورکوي
نو نزار شاه منصور لوم دغه درناوی مونږ ورکو نو خو زمونږ بیا مونږ ته ناراضي هغه خو زمونږ نه تل نه خو پاغي کې چې کوم دغه درناوی او شیاده کتاب مونږ سره دغه د بچو دغه شهره په لاس باندې پاتې شو نو په دغه باندې خوشاله یو او مننه کوم تاسو له ټول نه او نړۍ ته دا یو پیغام هم ورکوم چې کوم خلکو د خپل ژبې خدمت کړی دی نو هغه به ټول عمر دا نړۍ یاد ساتي دا پښتو ژبه پښتنه ژبه ده او چې دا چا درنه کړې ده نو دې ژبې په بدل کې هغه خلک درانه کړی دی ممتاصب نن د ارواښاد نزار شاه منصوري د کتاب د هغه د شعرونو د ملغرو نن مخکتنه وه او په هغې کې د متحد عرب امارات د ګوډ ګوډ نه پښتانه راغلي وو او هغې په دې غونډه کې شامل شو د شاعر په حیث د دې غونډې د مشر تابه په حیث څه پیغام ورکول غواړي لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نزار شاه منصوري د شاه منصور یو عام ډېر ساده بد هلک وو زمونږ استاسو په شان د اماراتو په مزدورۍ ته راغلی خو چې کله هغه د خپلې ژبې خدمت وکړو کله هغه د کام خبره وکړه کله هغه د کام د ننګ خبره وکړه نو منلی هم شو نوموړی هم شو او ښاغلی هم شو سید الله خان ستاسو ډېره زیاته مننه کوم ستاسو ستاسو د ټي وي چې تاسو راغلي او دونه مقام ورکړه نزار شاه منصوري یو ډیر تکړه او پښتون ملګری وو ځکه د هغه د مرګ نه پس هم د هغه دونه عزت دی او خلک ورله غونډ شوی وو یقین وکړئ تاسو کله چې نزار شاه منصوري مونږ د مرګ آواز واورېدو نو هغه ورځ باندې چې مونږ وي چې دا ځمکه چې ده دا اوږدېږي که لنډېږي مونږ په دې نه پوهېدو خو په یو منډه روانو د دې په ډال کې څومره ګڼه ده د دې نه زیاته ګڼه دي لس دومره ګڼه هلته د هغه په مرګ کې وه دا د هغه د هغه مینې او د خلوص د خپلې ژبې سره د هغه د دې عزت سره د دې سره تړون دی چې نن د مرګ نه پس هم هغه خلکو هغه عزت او هغه قدر ورکو نن خو اعظم په منځ کې نشته خو د هغه روح چې دی زمونږ په زړونو کې ژوندی دی او څنګه چې زمونږ نور ملګري وي چې د خپلې ژبې او د کلتور خدمت چې چا کړی دی نو هغه ورک شوي نه دي نزار صاحب نن د نزار شاه منصوري چې ستاسو د کلمو او د ټولې بلکې هغه د هر کلي او د هغه د کتاب مخکتنه او د هغه شعرونه راغول کړي پښتو د اماراتو پښتو ادبي ټولنې یو کتاب نن چاپ کړی دی د یو پښتون مشر په حیث د یو پښتون یو پوخان په حیث د شاعرانو سره ستاسو د غونډې په حیث د دې ادبي ټولنې په حیث سم پیغام ورکول غواړي نو دا و چې نزار خو ځواني مرګ وو لکه زمونږ جس فقیر سړی وو ټول عمر یې په پردي وطن کې مزدورۍ کړې وي او د بده مرغه دلته کې چې کنه په ټرپې کې حادثه کې مړ شو کور دې ودان وي د اماراتې پښتو ادبي ټولنې د ملګرو چې د هغه خوره وره شاعري راغونډه کړه او د کتاب په شکل کې چاپ کړه دا زمونږ لپاره ډېره د فخر او د ویاړ خبرې ده چې دغه شاعري به خلکو مخې ته را نشي او ضایع به نه شي نو دا د اماراتو پښتو ادبي ټولنې بل دا و چې تاسو وکتل چې څوک په خپله ژبه په خپل وطن په خپله خاوره مینې که هغه مالی سیتر سمراجی خو د خلکو په زړونو کې ځان ته لوی ځای جوړ کړي دلته لوی لوی خلک مړه شوي دي د چا په درناوي د چا مرګ نه پس دومره ښکلی دومره درون پروګرام چې په اماراتو کې ټولو شاعرانو ادیبانو ټول ادبي تنظیمونو سیاسي جماعتونو د خیر ښېګڼې تنظیمونو هغې ټولو پکې ګډون وکړ نو زه دا ویلی شم چې دا د پښتو ژبې یو نماینده اجتماع وه او دا د نزار خپل برکت و چې دا دومره خلک د لرې لرې نه راغونډ شو پښتو او پښتو ژبه دومره درنه او ننګیالۍ ده چې څوک هم د دې ژبې خدمت وکړي نو هغوی تل تر تله په درنو ټکو یاړلې کېږي سید الله ترکه رهبر ټی وی شارجه